بیماران پراتی دي او مشکلات دي په پیښور کې ډاکټران به ته بیماران شي که خنه وي به راشي چې به علاج وکړو دوباره به ټیک شي تکلیف دي او رسوګ نه پری پاسپورت غریبي دا وځه چاشته او چانه سوق بلد منې پاسپورت څخه جوړږي به دې شو کال کې چا پاسپورت وخت نه دي پکیټ باندې وځه غواړي اوسه پرې دا پاسپورت باندې خلک تل راتل.